دلته د جلال آباد ښار د پنځمې ناحیې اړوند کابل اډې سیمه کې د ننګرهار کرنیزه وادي شرکت د عدلي ریاست مسؤلینو او امنیتي ارګانونو په ملتیا د شرکت اړوند څه د پاسه دوه جریبه غصب شوې ځمکه له غصب څخه خلاصه کړه. د ننګرهار کرنیزه وادي شرکت رئیس عبدالقهار حیدری وی چې ټولې غصب شوې ځمکې به بیرته د کانال ریاست ملکیت وګرځوي او په دې برخه کې به د هیچا لیازو خاطر ونه کړي. د یوې د امنیتي ارګانونو پر مټ به دغه ریاست اړوند غصب شوې ټوله ځمکه چې د 1500 کسانو لوري غصب شوې په نږدې راتلونکي کې له غصب خلاصه کړي. دا نن د استبداد پروسه تطبیق کیږي. عملا تاسو وینئ چې دوه جریبه او نهه سوه ځمکه د کانال تر تصرف لاندې راځي، چې البته دا به بیا موږ خپل د انکشافي پلانونو او آینده کړو په لړۍ کې دا چې دې نهڅه استفاده کوو دا به د پلان مطابق دې باندې کار کوو. په همدې حال کې د ننګرهار د عدلي رئیس مستو خان هلالوی چې د ځمکه د یوې محکمې د پرېکړې وروسته د محمد ایوب په نوم د یو تن څخه یې راوګرځوله. هغه وویل چې په ننګرهار کې د زورواکي څخه ویره نه لري او د هرې غصب شوې دولتي ځمکې راګرځولې مسؤلیت او دنده ده. د هیڅ زورواکي نه ډار او ترس نه لرم. د محکمې په وړاندې د غصب هر نوع زورواکی چې وي زه په کلکه باندې دفاع کوم، د محکمې په وړاندې باندې، او دا د عدلي ریاست دنده او مکلفیت دی چې یوازې به د محکمې په وړاندې دفاع کوي. زه د او کومه یې پریکړې چې د محکمې دوخانه سوي دي، که هغه زورواکی وي که هر څوک وي، انشاءالله په تطبیق کې ډار نه لرم. هغه به په خپل وخت سره تطبیقیږي او موږ سره په دې کې ټول ولایات او اړوند ادارې همغږي دي. خدا په داسې حال کې ده چې لا هم په دغه ولایت کې زرګونه جریبه دولتي ځمکه غصب شوې او له ځینو سیمو لا هم وخت نا وخته د دولتي ځمکو د غصب په تړاو رپورټونه خپرېږي. مسعود ربزی، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.